بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو تاسو ټول ډیره مننه، شکریا چې څومره شکریا تاسو ادا کوم. کامه تاسو چې څو کسان هم راجمع شول، موږ خامخا یادوي نو د دعوت راکړي. موږ هم خدای ستاسو په شوق او په مینه باندې راځو، خپل کلامونه پکې واورو. ظلم به خپل کلام ته نه کېږي چې یاره دا دوی دومره ښایسته کلامونه وویل، موږ ته خپل پکې ښکاري. او به هر حال الله دې وکړي چې دا محفلونه همدغسې ښایسته او خوندور وي. زړه مې چوي درپسې ګوره غنمرنګه، زړه مې چوي درپسې ګوره غنمرنګه، یا په ونه د چنار په شانې دنګه. دا عادت دې راله زړه ارې کړي، دا عادت دې راله زړه ارې کړي چې د پاسه وي رقیب زما د څنګه. او ستا کوڅه کې زه کچکول په غاړه ګرځم، ستا کوڅه کې زه کچکول په غاړه ګرځم، خر شکي شو وایسه ګورې ملنګه. او لږ را وګوره ما ټول نشه کړه، لږ را وګوره ما ټول نشه کړه، ستا کتل نشه سیوا لري د بنګه. او زړه درمند شي خامخا عربستانه، زړه درمند شي خامخا عربستانه، چې مین شي څوک په داسې یار بېننګه. هسې مو وژني من خو تل امن و امان غوښتلې، هسې مو وژني من خو تل امن و امان، هسې مو وژني من خو تل امن و امان غوښتلې، هر یو پښتون له د حق په ټول جهان غوښتلې. او چې پنجابیان پکې اوسېږي نو پنجابي نوم دی، چې پنجابیان پکې اوسېږي نو پنجابي نوم دی. ولې مو وژني من خو خپل پښتونستان غوښتلې. او لا مې په زړه باندې ارمان د مدینې پاتې دی، لا مې په زړه باندې ارمان د مدینې پاتې دی، تل مې دعا کې د الله نه خپل جانان غوښتلې. او تمه به سوي د انسان تمه د خدای په کار ده، تمه به سوي د انسان تمه د خدای په کار ده. ما په توغا کې خپل الله خپل نگهبان غوښتلې. او په دولت څه کوم د هرې مسالې حل نه دی، په دولت څه کوم د هرې مسالې حل نه دی، ما د الله نه خپل محبوب عربستان غوښتل. په دولت څه کوم د هرې مسالې حل نه دی، ما د الله نه خپل محبوب عربستان غوښتل. او داسې ښکاري چې مومند عربستان دی، داسې ښکاري چې مومند عربستان دی، سر یې ایښی په زنګون دی پریشان دی. او ښه خدا ده، ښه خدا ده چې د یو بل په کار راشو، ښه خدا ده چې د یو بل په کار راشو. ژوند ښه دی او که بد دی خو روان دی. او ګلستان کې د ګلونو کمی نه وي، ګلستان کې د ګلونو کمی نه وي، یو ګلاب دی چې ښایسته پرې ګلستان دی. او ګوره ته راته د خپل یار قصه وکړه، ګوره ته راته د خپل یار قصه وکړه، زما یار خو بې وفا دی ارچا خان دی. ګوره ته راته د خپل یار قصه وکړه، زما یار خو بې وفا دی ارچا خان دی. او زما خواله دی بس هغه خلک راشي، زما خواله دی بس هغه خلک راشي چې چاودلی یې زړګی د خپل جانان. ژوند د درد په غېږ کې د ژوندون سره دردونه، ژوند د درد په غېږ کې د ژوندون سره دردونه، ژوند د درد په غېږ کې د ژوندون سره دردونه، ښه ناقلاري ده څه زبېرګي د ساهونه. او ته څومره کبرجنې زما مینه ستا نفرت شو، ته څومره کبرجنې زما مینه ستا نفرت شو، د ما نه ستا په یاد کې څو ځل هېر شو رکاتونه. او تا مې عجزۍ او نیک سلوک ته سپک کتلي، تا مې عجزۍ او نیک سلوک ته سپک کتلي، کوشش ته پاسېدی کوم محرومه تندکونه. او دا کمه ده، دا ډېر زبردست شعر دی که نه، دا کمه ده دا زیاته ده په دې سره په جنګ شي، دا کمه ده دا زیاته ده په دې سره په جنګ شي، ورونه یو بل مړه کړي کچ کوي چې خپل بریدونه. دا کمه ده دا زیاته ده په دې سره په جنګ شي، ورونه یو بل مړه کړي کچ کوي چې خپل بریدونه. د چا نه تپوس وکړم د چا نه ګیله وکړم، د چا نه تپوس وکړم د چا نه ګیله وکړم، تقام په واکدارانو زموږ پورې دي حقونه. د چا نه تپوس وکړم د چا نه ګیله وکړم، د قام په واکدارانو زموږ پورې دي حقونه. هغه سپین سپېڅلي پښتانه په دنیا نشته، هغه سپین سپېڅلي پښتانه په دنیا نشته، د سر نه تېرېدل پوره کول به یې لوزونه. او قسم که زموږ چم کې څوک تپوس د ګاونډي کړي، قسم که زموږ چم کې څوک تپوس د ګاونډي کړي، په ګوتو باندې شماري چې مې څو کړي حجونه. او په مینه باندې راشه ښه د زړه مینه دې راکړه، په مینه باندې راشه ښه د زړه مینه دې راکړه، وباسه د زړه نه د نن واړه نفرتونه. او دا به د هر ښکلي وي عادت عربستانه، دا به د هر ښکلي وي عادت عربستانه، یو په ځان مایل کې بیا کوي بل تنازل. دا به د هر ښکلي وي عادت عربستانه، یو په ځان مایل کې بیا کوي بل تنازل. بس دی. صبر مې خپل ناس
یو کلام بل دی وایي دلته زندګي تېرول ګرانه دلته زندگی تیرا دلته زندګي تېرول ګرانه ده دلته خودکشي ډېره اسانه ده دلته زندګي تېرول ګرانه ده دلته خودکشي ډېره اسانه ده دلته د یو بل مدد څوک نه کوي دلته د یو بل مدد څوک نه کوي دلته رویه منافقانه ده او بیا یې د پښتون بچی ویشتلی دی بیا یې د پښتون بچی ویشتلی دی ولې د پښتون وینه ارزانه ده بیا یې د پښتون بچی ویشتلی دی ولې د پښتون وینه ارزانه ده او څومره فریبجنه جفاکاره ده څومره فریبجنه جفاکاره ده ډکه زندګي مې د خفګانه ده وګوره پښتون ته در په در شولو وګوره پښتون ته در په در شولو پنجاب کې زندګي څومره شاهانه ده او زه عربستان ګیله د چا نه کړم زه عربستان ګیله د چا نه کړم ما ته خیسه پیښه د جانانه بس وکړه